لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ومخکې رکوع کې الله پاک فرمایل چې مور پلار رونه ښځې اولاد میړه دا دوستان دي دتا، خو په هغه وخت کې چې دوی د الله سره دشمنی نه وي. خو چې کله الله سره دشمنی پیدا شوه بیا به ته د الله دشمنی نه کوې، ته به د دوی دشمنی کوې. ته به بیا د الله موالات او تعلق نه پرېږدې، د دوی موالات او تعلق به پرېږدې. په دې رکوع کې هم الله پاک جل جلاله مسلمانانو ته فرمایي یو دا چې مجاهدینو تاسو با خپل کثرت او خپل د اسبابو د اسلحو زیاتوالی ته غلطیږئ نه چې رامون به ځکه کامیابه یو چې مونږ ډېر یو. نه پرون تاسو غزا د بدر واورېدله، کسان کم او کامیاب هم دوی، کسان ډېر او ناکام هم یوی، اسلحه ډېره سره د ناکامۍ نه، کسان ډېر سره د ناکامۍ نه. د ابوجهل ډله کسان کم، اسلحه کمه، تورې کمې، اسان کم، کامیابي مور سره وه. یو دا ده چې مسلمان سړی به د خپل ځان تزکیه د خپل ځان صفت دا نه بیانوي او خپل ځان د پاره بعد د نصرت لپاره علت کثرت د عدد او کثرت د عدد دا به ځان د پاره سبب نه ګرځوي. داسې عقیده به ساتي چې ناصر الله پاک جل جلاله ده، شکست ورکوونکی الله ده، که زه کم وم که ډېر وم، که ضعیف وم که قوي وم، که د ما سره اسلحه وي او که نه وي. الله فرمایي هغه وخت در په یاد کا لقد نصرکم الله چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه معظمه فتح کړه. حوازن قبیله ورته وایي. حوازن قبیله مشران کې ناستل چې مونږ نور پوهیږو چې د رسول الله دی پر بل لار نشته او دا ځل بخامخه په مونږ باندې حمله کوي، مونږ بسکو. د خلکو بعض خپېتې نه اوتله چې را مونږ د رسول الله مقابله نه کوو او مونږ په دې وی یقین او باور لرو که دا ټوله دنیا ورته مخې ته شي هم دا به ناکامیږي او دی به کامیابه وي. خو د حوازن زیاترو طایفو او ډلو په دې باندې مشوره وکړه چې مونږ به د اول نه په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې که زمونږ طرف ته راغی حمله به کوو. د دغو کسانو مخکینی مشر درید بن سمه و. درید بن سمه د 100 کلو یا د 100 کلو دا د دوی یو نظامی افسر و، نظامی افسر، جنگی افسر د دې خلکو دی و. خو موجوده وخت کې یو 10 کلن الک مالک بن عمر نومیږي، مالک بن عوف هغه ته مشرتوب ورکړی ده. هغه د دې ټولو خلکو عمومي قومندان، عمومي جنرالو هغه دی. د قومندان حکم وکړ چې سړی په جنگ کمزوري کېږي، وجه دا وي ښځې ته اندېښنه وي، مال ته اندېښنه وي، چرفیانو ته اندېښنه وي، بچیان ته اندېښنه وي. خو تاسې به داسې کوئ چې هر سړی به د خپل کور میږي، وزې، وخان، بچیان، ښځې، چرګې، غواوې، غلامان، مینځې دا ټول به راوباسئ. اوس سړی مجبور ده که د بل څه لپاره جنګېږي یا نه جنګېږي، هلته د ښځې او ماشومان دي، هغه د سره په جنګ کې موجود دي، د هغوی د دفاع دپاره تر هغې پورې جنګېږي چې څومره زور لرئ، غیر آخر سر در باندې کېږي. بس خلکو خبره ومنله چې تاسو لیدلې وی داسې لوی کندې پیدا کړي راووت. درید بن سمه یې راوستلو. هغه وایي مالي څه چل ده چې زه د خرو اواز اورم، د غواو رمباړې اورم،
د وضو د میګو اوازونه اورم، د وخانو आवाज اورم، د ماشومانو زړه اورم. دا شي دي او ته خبر نه وای نه. وای مالک بن عوف حوازن ته حکم کړي چې هر سړی دی د خپل ځان سره ټول مال او ټول ځانونه حاضر کړي. د لاس په لاس باندې اوایي رایل غنمه ته په دې سیاست څه پیږي. مالک راو ته دورته چې وګوره مالکا زه یو نظامی افسر یم، خو چې هر کله جنگ ګټیالی وي نو بیا د عمل اولاد ته اړتیا نشته، خو که جنگ یو ور نقصانی وي علیکاوي نو د عمل اولاد دستا مرسته کوي نشي. دا خزه او ماشومان لره کا کدا سی و چې ته غالب وي اسی هم خزه او ماشومان بده بچ ورته را بش، او کته مغلوب شوي نو خزه ماشومان خو دې بچ وي. ډېرې خبرې سره وکړې. مالک بن عوف ورته وویل چې بابا ته غلی کېنه، ته زوړ شوی د تا عقل هم زوړ شوی، دا نوې سیاست ته په دې نه پوهېږي. خاص دی غلی شو. خلکو ته بیان کوي چې وګورئ خلکو تاسو به ټول یوه داسې قوي حمله کوئ، اوله حمله به د تاسو د خوا نه وي او داسې حمله به کوئ لکه د یو سړي حمله، یو خراب به وي. په شا به ځئ نه، ولې په شا چې راځئ هلته ښځې و بچیان دي چېرته تښتې اوس. همداسې رسول الله ته خبر شو چې دې خلکو موږ لپاره تیاری نیول. طلائع او خبر اخیستونکي صحابه کرام ولېږل لاړ شه یې غر ته وخېږه یې غر ته وخېږه. څه حال ده یا رسول الله صلی الله علیه وسلم؟ حوازن قبیله دا ټول راوتلي دي، میږي وزې غواوې چرګې ټولې راوستلي دي. ده وفرمایل تلک غنیمت المسلمین ان شاء الله، دا به د مسلمانانو غنیمت شي. په دې لاره کې اول 12,000 مجاهدین وو، خو وروسته ورسره بعضې د اهل مکې والم یو ځای شول نو 14,000 ته ورسېدل. دوی چې روان شول دا غټ لښکر ده، نو یو صحابي د خدای نه دا ووتل وایي موږ نن ناکامه کېږو نه، ځکه زخته ډېر یو. دا خپل ډېروالی د نصرت علت وبللو، د جنگ د ګټلو علت وبللو. الله په دې خبره خفا شو چې ته د خپل ډیروالي ته ولې ګورې؟ پرون چې ته کم وي هم خو الله خو ناکامه نه کړې، د خپل ډیروال ته ولې غلط شوې؟ اوس یې پرېښودل، روان شول. حوازن یو چل وکړو، لاره یې خلاصه پرېښوده، خو دننه څانګې دي غرونه دي او د دې غرو منځ کې شیلې او درې دي، په دې درو کې غلي ناست دي. صحابه کرام چې ننوتل خپل منځ کې دوی ټیم ټاکلی و چې ناڅاپه یوه حمله شروع شوه. دومره حمله شروع شوه چې سړي به خپل لاس هم نه لیدلو د ګرد په وجه. صحابه کرام پر ګرامې ګډ وډ کړ. صحابه کرام بعضې په تېښته شولو. رسول الله ورته آواز کوي راځئ الی انا رسول الله انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. راځئ. په اول حالت کې د صحابه کرام وتښتېدل. ابو سفیان د رسول الله د قچرې پړی نیولی و، د قچر نه راکوز شو. د راکوزېدا د رسول الله هم د جرأت او شجاعت دلیل ده چې تختم نه راکوز شو. आवाज کوي چې کله صحابه کرام وپېژندل چې رسول الله خو ژوندی ده او هغه ده، داسې داخله کوي راجمع شول لکه څنګه چې مور ته خوسي منډې وایي، ټول راجمع شول. خو په دې اول حالت کې صحابه کرام خپل سزا ولیدله.
چې ته ولې وایې چې مونږ ډېر یو. د هغې نه بعد نظام برابر شو، دویم جنگ دپاره تیاری ونیولی شو. اوس کفارو په زړو کې رعب راغی چې یاره دا ولې مسلمانان تیار په غصه دي، مونږ باندې به څه نخرې وکوي. هغوی تیار په زړو کې رعب پیدا شوی چې جنگ شروع شو. لږ ادامه یې پیدا کړه، کفار ضعیفه کېدل، آخر کفار په تیښته شول. چې کوم دلته خلکو دا ټول صحابه کرامو ونیول او د دې خلکو نه غنیمتونه ونیول. دا خو نه مسنه وه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی نه غنیمتونه څومره ونیول؟ 6,000 نفر خالی بندیان ونیول. خالی 6,000 نفر او 4,000 اوښان ونیول. 4,000 اوښان. یاره خوست ته زه وایم چې یو 100 اوښان یا 1000 اوښان راشي په هر چوکۍ به ولاړ وي. 4,000 اوښان یې ونیول او داسې لږې ونته میږې وزې 40,000 هغه یې ونیول او داسې اوقیه د سرو د سپینو 4,000 اوقیې د سرو د سپینو زرو دا یې ونیول. د چرګو خو حساب نه کېدل، هغه یې خو لا پرېږده. دا زغرې، دا تورې، دا ډالونه خو دومره غنیمت و چې د وړلو طاقت نه و. دوی وتښتېدل. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی غنیمت زر تقسیم نه کړ. صحابه کرامو ته وفرمایل صبر وکړئ، ګوندې د تاسو د ورونه بیرته مسلمانان شي. دا خپل اولادونه به هم ورکو، دا مالونه به هم ورکو. اسلام څومره عجیبه دین دی. انتظار یې وکړ تقریبا 15 ورځې انتظار یې وکړ. دا خلک لاړل او تاسو ته هغلته بیا سره د جنگ دپاره مقابلې دپاره ځانونه تیار کړه. یو څه خلک د دوی نوره توبې ته تیار شول او تاسو والا داسې کار وکړو چې د یو کال ذخیره ځان سره نه نسته. لویه کلا وه، برجوره کلا وه. صحابه کرام چې ورغلل محاصره یې کو، نو دوی له پاسه په صحابه کرامو وارونه کول. کلا ډېره جګه وه. د صحابه کرامو وار په دوی باندې نه لګېده. که به لرې شو رسېده به نه، که به نږدې و تیږه به اوښتله نه. یو څو نفره غلامان د دوی نه په پړي ځانونه راکته کړل او په رسول الله باندې ایمان راوړل. صحابه کرامو دا خلک محاصره کړي. صحابه کرام را نږدې شول، دوی توغندي برابر کړل. سره کم توغندي وو، دا د خیمې ډانګې نه دي، دا نیمې کړې 1 متر 2 متره 4 متره 3 متره دنه د یو نغرای جوړ کړو. 6 متره نغرای په دې نغري کې سکروټې خېوي. دا وسپنه په دنغري کې خو دې ګرمې بشوي. د هغوی لپاره څه آله برابر کړی و چې پاس چته به وخېزه ولا د صحابه کرامو کې به داسې را وشړل. هغه ګرم هم وو، وسپنه هم دا و، تیروالی هم لري، ګرم همي. نه په یو توغندي باندې به څو صحابه کرام زبل شول. ورخطا کړل داسې وکړو د خلکو سره. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته فرمایل سبا ته بدل شو. صحابه کرام عرض کړ یا رسول الله بغیر د فتح نزو؟ وای لاړ بشو سیکو چې نه به فتح خو نزو، چې خان نزای چې نه، چې د سبا ته خلق جنگو کوي چې یو خواته خبره اوزي. سبا ته صحابه کرام اشد القتال جنگ وکاو، خو یې څه هم ونشو، په کلا باندې ونه ختل. بل ورځ رسول الله وای لاړ بش. صحابه کرام هم ورته چې و لاړ بش. فضحك رسول الله وی خندل چې پرون مو ویل چې نه نزو نن څنګه روان شو. او مشرانو هم دا مشوره چې یا رسول الله دوی ګډړان دي خو په غار کې دینه نه لري،
کته د غار خلې کې ورته ودرېږم دی به عمل ته قرار وي چټي انتظار وکړي فقط لاړ چې اخر به هم راوځي چېرته به لاړ شي دوی لاړ د دې غنیمتونه یې راوړل دا کوم ځای کې چې تقسیمې جعراني طرف ته یې راوړل جعران مقام صحابه کرامو باندې مالونه هم تقسیم کړل ښځې هم تقسیم کړې ماشومان هم تقسیم کړل ټول تقسیم شول 25مه یا 26مه یا 28مه ورځ باندې داخله کړل مسلمانان شول نو رسول الله ورته وفرمایل چې ما هو تاسو د پاره انتظار کړو هو تاسو را نه غله او د تاسو مالونه او د تاسو اولادونه ما تقسیم کړی دي په دوړه کې به یو شی غواړي یا به مال غواړي یا به اولادونه غواړي خلکو ویل موږ ځا مال نه غواړو اولاد غواړو خپل خزه اولادونه غواړو رسول الله صلی الله علیه وسلم جکشو صحابه کرامو ته بیان وکړ چې د تاسو ورونه هم مخکې کافرانو اوس مسلمانان شول نو ما دوی سره وعده کړی دا چې یا به دوی ته مال ورکوم یا اولاد دوی او چې موږ ته اولادونه راک مال نه غواړو اوس ای صحابه کله تاسو زړه په خوشحالۍ باندې د دوی اولادونه ورکوي ورکوي او کله چا زړه خوشاله نه وي نو ور دي کی مونږ چې څنګه اوله فتح راشي عوض به د تور ټول صحابه کرام لاسونه جکړل قد طيبنا مونږ په دې خوشاله ورکوي رسول الله د کمال احتیاط نه کار اخلي چې ظاهرا څه معلومیږي ټول خلک به یو لاس جګي چې دا چا وزره خواخه یې کبانې خواخه خو تاسو لا شي کلی ته تاسو د خپل ملکانو سره خبرو کوي العرفاء في النار ولا بد من العرفاء دا وکیلان عرفاء نمائندگان عرفاء ملکان تاسو د دې ملکانو سره خبرې وکوي بیا ما ته خبره راورسوي امداسې وکړل دوی د ملکانو سره خبرې وکړي ملکان راغلل د رسول الله سره خبره شریکه کړه چې یا رسول الله ټول خلک په دې خوښ دي دا مين دی او د لوکان د غلامان راوستل هغه بیرته د خلکو ته تسلیم کو او مالونه تقسیم کړو یو سړی راغی و اے محمد دا سمره او خاندي وای ته غواړي وای بد خونه دا وای دا دي تا سړی لا کافرو وای اشهد ان لا اله الا الله واشهد انك رسول الله کلمه ویلې سره څنګه د کلمه ویلې وای دومره سخاوت بغیر د پیغمبر نه بل چا کې نه وي دا څه کوي چې خالي ما اوله درته چې وای خلزه دا دې تا ورسره مالک بن عوف چې د دې لخر مشر و هغه مسلمان شو هغه ته سلو خان ورکړل حلیمه سعدیه راغله پدې کې حلیمه سعدیه مرضعه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته تحفه هم ورکړي و خان هم ورکړل شیماء اخو د رسول الله چې د حلیمه سره یو ځای شو دی ورته د تربیته کولو شیماء ورته راوځه د استا خوري ته مې څنګه خوري وای تا یو ورځ چې چلې هم دغه د غزای په دی ګوته کې معلوم ده په غاخ کړی دی ما ته زورولې هغه ته هم ډېر تحفه ورکړي الله فرمایي چې تاسو په دې خپل ډیروالي باندې غلطيږئ مکه ده د ډیروالي سره الله په تاسو باندې پیره خزمکه تنگ کړو په شاو تخته دی الله فرمایي خدای تعالی آرام او سکون نازل کړ خپل پیغمبر باندې او مسلمانانو باندې او الله داسې لخر نازل کړ تاسو لیدل نه الله کافرانو ته عذاب ورکو دا جزاء د کافرانو ده الله په قبول د توبې وکړه یعنی بعض خلکو ته الله توفیق د ایمان نصیب کا الله غفور او رحیم ذات ایماندار خلکو مشرکان دا نجس دي مشرک سره دا نجس اهل ظواهر وای نجس دا معنا چې پلیت دي قذر دي ګندګي دي لکه سړی په ګندګۍ لاس لګي مرداری د کافر په لاس لګولو باندې هم لاس مردار من صافح مشرکا فليغسل يديه
وایسه چا هم مشرک ته لاس ورکو دا خلک وای هغه د لاسونه اومینځي لکه څنګه چې د قذراتو نه او مرداریو نه مینځي. زمونږ د جمهور حضراتو نظر دادا چې مشرکان دا په اعتبار د ظاهری بدن سره نجس ندي، البته نجس دی په اعتبار د باطن او په اعتبار د عقیده سره. مردار عقیده لري، د کمونیست عقیده لري، د الله پاک د نشتوالي عقیده لري، یا د الله سره د شریک راوړلو عقیده لري. او بعض حضرات فرمایي مشرکان نجس دي ولی شراب خوري او شراب نجس ده نو د دوی خلی هم پلیتی دي، په لاس باندې را اخلي استعمال کوي. او یا نجس دي غسل د جنابت نه کوي، جنب شي او غسل نه کوي. خو د جمهور نظر دا چې دوی په اعتبار د ظاهر سره نجس نه دي، چې ترڅو په دې ظاهري نجاست موجود نه وي، شراب په لاسو په خپو کې موجود نه وي، ظاهرا دوی پاک خلق دي. په اعتبار د عقیدې سره دا خلق نجس دي. اوس با پیغمبر دا خلق مسجد حرام ته لنن نورسته ناراضي، د کفارو داخله دل، د مسلمانانو زمکو، د مسلمانانو هیوادونو، د مسلمانانو جماعتونو او یا حرم شریف ته څه حکم لري. امام بغوی رحمت الله تعالی علیه هغه فرمایله چې بلاد المسلمین په نسبت سره کفارو ته درې قسم دي. یو حرم شریف ته، حرم شریف د حرم شریف حکم دادا چې کافر سړی با بالکل حرم شریف ته ناراضي، کغه د حج دی پاره وی، که د عمره دی پاره وی، که بغیر د هغه نه وی، کافر به ناراضي. اسی هم کافر خو حج عمره نه کوي. خو بعض حضرات قول د قیل ده چې کفار به د حج او د عمره دی پاره ناراضي، دغه سرات لایشي. خدا قول زکه باطل ده چې نو کافر خو اسی هم د حج او عمره دی پاره راضی نه. صحیح قول دادا چې مشرک سړی، کافر سړی حرم شریف ته تلای نشي، خاطر نشي تلای. اسلام عجیب نوم لري. د مسلمانانو بادشاہ په حرم کې ده، د کفارو بادشاہ ورته راغی. اوس د کفارو بادشاہ به حرم ته راځي نه، د مسلمانانو بادشاہ به حرم نه وځي. قاضي ثنا الله صاحب فرمایي تفسیری مظهری والا نه، د مسلمان بادشاہ چې د تورشي اگر چې اثر د هیواد ته راغله، مثلا د مکې په یو خار کې وجود لري، په دې کې د مسلمان سپکاوی ده چې د مسلمان بادشاہ د حرم نه وروزي دته دی ورشي. اسلام دومره د بادشاہي او د عزت طرفدار ده چې مسلمان بادشاہ بل حرم نه ورته وځي نه. خاص مابین کې کار ده، خبره ته حاجت ده نه. اوس وخت هم مشکلات شته نه، دا ټلیفون ده، نیټ ده، فیسبوک ده، واتس اپ ده، میسنجر وغیرہ دي، خبرې دې سره وکړي. خو که داسې نو دا شیان نو بیا کړی شي او سړی من کې سفیر وټاکي، د سره به خبرې کوي، بیا به هلته دغه سره به خبرې کوي. خو د مسلمان بادشاه به کوزیږي نه، دته به بهر له حرم نه وځي نه. په دې کې ازدراء، په دې کې حقارت د مسلمان بادشاه ده. بادشاهان سمو ځانونه تباه کړل، الله څومره عزت درکړي. اوس واغ دا خلاصه کوي چې تل حرم نه راوځي او د مسلمان بادشاہ دومره غلام شو چې هغه ورزي د خپل لاسو ته کینی، هغه ته سجدي لګي، چې هغه سره کوم امر ورته کوي دای هغه سره سره ګډيږي. نن دا د مسلمانانو ذلت اثرات دغه دي چې مسلمان بادشاہ د حال ته ورسېدل.
او بیا خاص کر موجوده وخت کې کوم دا عربستان کوم بادشاہ دا نو یقینا چې د حرمینو اهانت او خزیات تابعدار د یهودو د نصاراو یوازنه دی. دویم د حجاز مکه، د حجاز یعنی مکه او مدینه پس مکه باندې کافر بلدره ورځو نه زیات تیرول نشي. مدت السفر 3 ورځو نه زیات اوسېدای نشي. دا قول د امام صاحب، شافعی صاحب، یو قول د مالک صاحب، د احمد صاحب رحمهم الله. دریم سائر بلاد الاسلام، د مسلمانانو عام خاریات، عام هیوادونه، پدې کې به کافر د یو کال نه زیات وخت نشي تیرولی. خو چې یو کال وخت تیروي نو یا به ویزا او پاسپورت لري، ضرر بچا ته رسوي نه. په دې یو کال کې به د خامخا یو وارې بېرته خروج او دخول لګوي. د کافر ټیم پر راشه عسکر دا حق لري چې وینیسي، ډایرکټ بندیخانې ته بوځي. څنګه پاتې شوی تاریخ د دومره ده، ولې پاتې شوی؟ دا عسکر به که پوهېده چې زما ټیم پوره ده او زما کار لا نه ده شوی، کار مې پاتې ده دلته افغانستان کې، دی به یو ځل وځي د افغانستان د خاورې نه، د افغانستان حکومت به دته خروج ټاپه لګوي، خپل ملک به دته دخولي ورکړي، یوه شپه 2 شپې هلته وکړې، اوس بیرته راځي خپل هیواد به دته خروجي ټاپه ولګوي، افغانستان به دخولي ټاپه ولګوي، بیا به راشي، ویزا به یې نه وي شي. او دویم کافر چې وسیدی شي د مسلمان په هیواد کې په طریقې د ذمه باندې، یعنی اهل ذمه، لکه دا هندوان چې خپل وطن باندې نور پرېږدي، قطعا دلته به جزیه ورکوي او دا به د مسلمانو په دولت کې اوسېږي. لکه زمونږ تاسو دا خلک افغاني هندوان بولي. په دې طریقې سره بیا دوامداره اوسېدی شي. اوس دوی ته د افغانستان تذکرې ورکړی شوې. تابعیت تذکره هغه چاته ورکولی شي چې د دې وطن دائمي استوګن وي، ورکړی شوې. په آینده کې دا خلک که انډیا وایي چې انډیا ته ځي، افغانستان به دته پاسپورټ ورکوي، هندوستان به دته ویزا ورکوي، او معلوم وخت دپاره به ځي چې میاشته 2 میاشته سیاحت دپاره یا مریضۍ دپاره یا چکر دپاره ځم، هغلته همیشه پاتې کېدی نشي، بیرته به بیرته خپل تاریخ سره مطابق افغانستان ته ځان رسوي. په طریقې د ذمې باندې دا خلک په اسلامي ملک کې اوسېدی شي. جومات ته د کفارو داخلېدل یو په طریقه د ضرر باندې ده، دا خو بالکل ناروا ده. اخو ځان د موضوع ده د زور اوبه په پیچومې خېږي پورته روانې وي، خو جومات ته راتلل د کافرو د ضرر په نیت باندې دا خو ناروا ده. اما دغسې یو کافر راغی یا یو انجینر ده یا دغسې په هیئتۍ باندې افغانستان ته را چکر وی، مستأمن ده، ویزا لري، پاسپورټ لري، دلته راځي زموږ جومات ته. اوس ده غوښتنه وکړه چې زه د جومات ته ننوځم، اجازه به غواړي. که مسلمانان ورته اجازه چې وننوځه، نو په دې شرط چې د آدابو مراعات به کوي، خپل لاسونه به مردار نه وي، شراب ورسره نه وي، جومات ته به راننوځي. جومات یې ولیدلو، انجینر د بل شی ده، دا ننوتی شي.
که یو ساعت تیروي که نیم ساعت جماعت یې وکتل بېرته به وځي خو بغیر د اجازې د مسلمان نه به کافر سړی د مسلمانو جماعت ته نه و داخلېږي. الله فرمایي چې مشرکان دا نجس دي فلا یقرب المسجد الحرام دوی به نه نږدې کېږي مسجد حرام ته پس د دې کال نه چې د دوی هغه نجاست او خباست باطنی په مسلمانانو کې سرایت پیدا نه کړي. اوس مسلمانانو وایي که موږ د دوی سره قطع وکړو د غریبان بشو. الله فرمایي مه یریږئ الله به تاسو غنیان کړي. الله به تاسو غنیان کړي. تاسو دا تمه مه کوئ که موږ د کفارو سره مقاطعه اعلان کو نو خامخا موږ به غریبان شو. تاسو به غریبان کېږئ نه. الله به تاسو د کمپنۍ درکړي. الله به تاسو ته شرکتونه درکړي. الله به تاسو د کارخانې درکړي. خو مسلمان خو څومره چې اسانه مخته بیا کمپنۍ نه جوړوي وایي تیار راځي که نه. الحمدلله اوس وخت کې په دا نږدې بازار کې وګورئ څومره زیاتې کارخانې د صابون دي، د چپلو دي، د بوټونو دي، د سپلیو دي او داسې رډ انارو، دا جوسو، دا نور شیان ټول په دې بازار کې جوړېږي. دا الحمدلله دا د خپل وطن آبادي ده. زه چې د دې خپل مواد پیدا کړم خپله یې جوړوم بیا زه بل چاته څه حاجت لرم. همدارنګې په افغانستان کې ډېرې زیاتې کارخانې تاسو وینئ چې د هر شي ایجاد زیاتره خپله کارخانو والا شروع کړي دي. دا ټیرنې و، دا ګاډرې و، دا المونیم و، دا نورې وسپنې، دا څه بلاوې دي خو دا ټول شیان داخل کې اوس جوړېږي. دا د وطن د ترقۍ اسباب دي. دا یوه کارخانه کې تقریبا 100-200 نفره کار کوي. نو 200 نفره سره مصروف شول. هغې روزي الله ورته مقرره کړه. چا په ځمکه کریا ورکړه هغې هلته روزي مقرره شوه. چا تعمیر پکې جوړ کړي هلته روزي مقرره شوه. چا ورته دوکانونه کېښودل د هغه هلته روزي مقرره شوه. خلک به مصروف شي. اقتصاد به د دې سره پیاوړی کېږي چې بل چاته محتاج نه وي. چې بل چاته محتاج وي بیا پتا کله دروازې بندوي کله به خلاصوي بیا به همیشه ته ذلیل وي. الله فرمایي چې تاسو کفارو سره په دې خاطر تعلق مه ساتئ چې په ما به دروازې بندې کړي زه به غریب شم، بلکې عاد خپل شي خرڅولو ته محتاج ده. چین تاسو وګورئ تا د چین پېژنئ ګناه د چین هر کور کارخانه ده، هر کور کارخانه ده. اوس که موږ بندیز ولګوو چې یاره چین تا شی نه غواړو دی بازارۍ کوي موږ بازارۍ نه ورته کوو. دی بازارۍ کوي چې خیر که نه د عمل خو ساکېږي چېرته یې کېدو ځای نه لري په نیم قیمت یې رانه یسه خو یې سره نه هغه محتاج ده د شي خرڅولو ته محتاج ده. نو الله فرمایي چې تاسو مه یریږئ چې موږ به غریبان شو. الله به تاسو غنیان کړي. الله به هم د خپلو کارخانو د خپلو شرکتونو د خپلو نمایندګیو د خپلو لویو لویو فابریکو چښتنان وګرځوي بیا به تاسو کفارو ته حاجت نه لرئ. وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله. تاسو به څو کاله مخکې د نن نه تقریبا 19 کاله وړاندې د طالبانو آخري کالو تاسو به لیدلي وي هلته چې افغانستان چې څومره شتمني په دولتو کې وه یا د سیاراتو او طیاراتو حق العبور و دا ټول ضبط شول. سور خط پې کش دروازې بندې شولې. افغانستان ګناهګار ده دوی ته به مرسته نه ورکوئ چې ښه مې ورکوئ پروا نه لري. په هغې وخت کې د ایران زنده باد وي. دروازه یې خلاصه کړه چې ټول افغانستان د دومره غله راولېږله څوک یې په ټولېدو نه رسېدل. که نه له هغې نه مخکې ایران د جنګ اعلان کړی و 2,00,000 نفر یې سرحد ته راوستلي وو. الله بدلونکی د زړو ده چې کفارو دروازې بندې کړي الله په دغه دروازه خلاصه کړه. هغه وخت چې بندیزونه ولګېدل باوجود د بندیزونو تیل په 100 روپیو په 14 روپۍ قیمته کې
کنه 9 روپیا نرخو چې قیمتي ولګېده 14 هو په 14 تیم موټر به ودرېږي. نن ځای په لیمان وګورئ کنه په 100 روپۍ تیل اچوي. نن خو دولتونه هم راغلل، نن خو 4 ملکونه راغلل، نن ولې اسانۍ نه راځي؟ نن ولې ارزاني نه راځي؟ خو ولې هلته د خلکو عقیده په الله جوړه وه چې الله به موږ ته پرې اخر راولي، چې دا دولتونه راغلل د خلکو عقیده په مخلوق جوړه شوه چې اوس به اسانۍ راځي. یو سپین ږیری و که نه اسرائیل سره مخامخ شوی، په قبر کې پوښتنې هم ترېنه وکړې. ما ته وایي چې ولې خفه یې؟ من نه خفه کېږم، ولې دا خو دنیا ده. وایي ته غم مه کوه، څو ورونه یې؟ ما شکر دی 4 خو یې. وایي دا غم مه کوه، 4 بنګلې، 4 موټره، سړک پوخ، دا تاسو دپاره منظور شوي دي. مې کله؟ وایي بس چې څنګه بابا راشي دا ټول کارونه کېږي. مل بابا کله راځي؟ وایي بابا په دا لار باندې راځي. ظاهر شاه بابا یې ښودلی. مل دا خو ډېره ښه ده. خو چې طالبان لاړل دا څه کوو؟ دا بنګلې به کله جوړېږي؟ 1 کال تېر شو، 2م کال تېر شو، په دې لاره کې مې ولیده داسې مې راونیو ساجي صاحب زمونږ خو کوم موټر و هغه هم را باندې خرڅ شو. تا وعدې څه شولې؟ فبهت الذي كفر. بعد نور حیران شو چې والله خو څه وکړو، حالات داسې دي که نه دي؟ نه حالات څه کوي؟ باید هغه بنګلې جوړې کړي یا سړکونه جوړ کړي. زمونږ کور کې یو موټر هغه هم رانه خرڅ شو، ټولې قیمته شول. دا څه شخند شروع کړی دم؟ دا داسې ذلیله سپین ږیري و که نه چې د امریکایانو د ټانګو مخې ته ګډېدل، شکر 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 چې تاسو راغلي. مې چې اوس به ځمکه هم تا ته وي چې شکر شکر چې ته ما ته منځ ته راغلی، اوس به د خپلې پختۍ حال وګورئ. نو الله فرمایي چې تاسو دا هیله مه کوئ چې که موږ د کافر خبره ونه منو په موږ به قحطي راشي. نه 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 نه، کافر د خپل شي خرڅولو ته محتاج ده. دغه موټر ولې په غلا افغانستان ته راځي؟ جاپان یې نه ویني او خپل تجارت ته نه بندوي چې تاسې نه غواړئ م رالیږي. شکر الحمدلله ښه موټر د افغانستان ده. په جاپان کې حالې په د جلکیو باسکلو باندې خلک ګرځي. جلکیو باسکل تاسو لیدلی؟ د جنکیو باسکلونه په دې باندې خلک ګرځي. دغه مرسډس همدغه ده چې ښه موټر جوړ کړي. دا عادت ته چېرته هم د موچي په خپو کې به نوې څپلۍ تاسو ونه ګورئ. زړې زړې کشکۍ جاپان زاړه موټرونه استعمالوي، موږ ته نوي نوي رالیږي. الحمدلله چې دا وطن کې وګورم زړه مې خوشحاله چې مه کوه د 20 لکو د 30 لکو 50 لکو موټر کې ګرځي. او دا جنګ ځپلی ملت وګوره، دا غم ځپلی ملت وګوره. دا ښکلی موټر په هر کور کې 5 ولاړ دي. مخکې به ولاکه 5 خره پکې ولاړو، نن 5 موټر پکې ولاړ دي. دا یې دغه جهاد ثمرات دي. نو جاپان یې خرڅولو ته محتاج دی چې موږ یې وانخلو، څوک به یې اخلي رانه؟ خفه کېږئ ما؟ کافر په خپله به تا ته زاره یم کوي چې ښه لاره هم پرېږدم، واخله دا شی رانه. خو ستا شول کمپنۍ بندې شولې. الله فرمایي زه نه وایم چې که تاسو د غریبۍ نه یریږئ مه کوئ داسې، الله به تاسو غنیان کړي. الله فرمایي او مسلمانانو د هغو خلکو سره وجنګېږئ چې په الله او په رسول باندې ایمان نه لري او هغوی د الله حرام حرام نه بولي او هغوی حق دین ته غاړه نه ږدي. د هغو کسان نه چې اهل کتاب دي چې تر څو دوی جزیه ورکړې نه وي او په داسې حال چې دوی ذلیله دي. جزیه اخیستلو د هغو کفارو نه یاد ساتئ. کفارو ته اسلام 3 اعلانه کوي. کفارو اول دا ده اسلمو تسلیمو، اسلام راوړئ. تاسو سر د تاسو مال د تاسو ناموس هر شی په امن کې شول. یو تاسو ملک به هغه وي، بادشاهي به م هغه وي، دکان به م هغه وي، مشرتوب به د هغه وي، هر شی به د خپل وي. اسلام د چا بادشاهي نه غورځوي، اسلام د چا عزت نه خرابوي، اسلام د چا مشرتوب ته نقصان نه رسوي. دویم که اسلام نه راوړئ نو بیا جزیه راکئ، تسلیم شئ جزیه راکئ.
که په دې ته غاړه کېښوده چې جزیه درکوو، بیا هم د دې سرونه مالونه په امن شول. دریم، اسلام ته الله غلبه ورکړې ده، اسلام هم نه راوړي، جزیه هم نه ورکوي. نو دریم شی بیا فاستعینوا بالله، په خدای تعالی باندې مرسته وغواړئ او په دوی باندې حمله وکوئ. اوس دغه جزیه د چا نه اخیستلی کېږي او څومره اخیستلی کېږي او په کوم ترتیب باندې اخیستلی کېږي؟ جزیه د عجمو مطلق اهل کتاب نه، مطلق اهل کتاب که عرب وي که عجم وي، د هغې نه خو اخیستلی کېږي. یو مشرکین د عربو دي، یو مشرکین د عجمو دي. د مشرکین د عجمو نه هم جزیه اخیستلی کېږي، خو د مشرکین د عربو نه جزیه نه اخیستلی کېږي. دا ولې؟ اهل کتاب د عرب چې عربی هم اهل کتاب هم یهودی نصرانی وي، هغې نه ځکه جزیه اخلو چې دوی یو څه اندازه خو کتاب لري، د الله په توحید باندې خو قائل دي، نو وایي چې موږ د خپل کتاب شته، تاسو کتاب نه منو، یو څه علت ورته شته، نه موږ د هغو نه جزیه اخلو. یو مشرکین د عربو دي، د هغې نه جزیه نه اخلو، هغوی به سر کټ کېږي یا به اسلام راوړي. خو د دوی پروګرام دي. پروګرام څنګه دي؟ چې ښه نه کتاب لري، د پیغمبر معجزات هم په سترګو باندې ولیدل، د قرآن اعجازات په سترګو باندې ولیدل، پیغمبر هم په سترګو باندې ولیدو، د هغې معجزې هم په سترګو باندې ولیدلې، بیا هم تاسو انکار کوئ. عربو دا شی په سترګو لیدلی و، نو په هغو باندې جزیه نشته، یا به د هغوی قتل وي او یا به اسلام وي. او یا مشرکین د عجمو دي، د عجمو هر مشرک چې وي، هر دین والا چې وي، هغې باندې جزیه شته ده. دغه جزیه به څومره هغه سړی چې هغه غریب وي، خو په دې شرط چې کسبګر وي، کاروبار کوي، ټپری مپری کښې لري، چې کسبګر یا ګاډۍ چلی یا پنډیتوب کوي، خو کسبګر وي او غریب وي، په دې باندې په میاشت کې 1 درهم او په 12 میاشتو کې 12 درهم، او یو متوسط الحال ده، په هغې باندې په میاشت کې 2 درهمه او په کال کې 24 درهمه. او یو چې دا غنی ده، په میاشت کې 4 درهمه او په کال کې 48 درهمه به له دوی نه اخیستلی کېږي. خو د دوی د ماشومانو او د دوی د زنانو نه به نه اخیستلی کېږي. او چې هر کله د 2-3 کلو جزیه پې پاتې شوله، نو په دې کې تداخل ده، 1 کال جزیه به اخلي عندنا، اگر چې شافعي رحمه الله ته نه اخلي. په کافر باندې جزیه پاتې ده، حتی مړ شو یا مسلمان شو، جزیه ساقطه شوه، تېره شوې جزیه به د دوی نه بېرته نه اخیستل کېږي. خو په دې د شافعي صاحب چې مسلمان شي هم او په دې د تېر کال جزیه پاتې وه، هغه به ورکوي، ځکه دا قرضه وه، لکه اجاره غونته وه. د جزیې د ورکولو ترتیب و چې کله هم په دوی باندې جزیه لازمه شوه، پاڼه به ورسره میاشت پوره ده یا کال پوره ده، اوس ځي دا پیسې تسلیموي. خو زه پوهېږم نه چې کوم ریاست ته به یې وړي، دا کوم ریاست متعلق ده. خو چې هر چېرته یې وړي، سپریږي به نه، په لږ سټوډي و موټر کې به نه ځي، ډېرې تازه جامې به نه اغوندي، غلی غلی به لاړ شي، ریاست دروازې کې به ودرېږي، هندو څنګه راغلی، پیسې مې راوړي، هلته کښېنه، پیسې دې راوړي، ته ورک شي، پیسې دې ورکې شي. خلک خلاص شول، راځه اوس نن وځه ته کښېنه. هغلته به د مسلمانو امیر یا والی یا قمندان چې هر څوک وي، نو هلته خو تاسو فکر د دفترو کې خو ډېر ښایسته میزونه ایښي دي، چوکونه ایښي دي چې تاسو یې وګورئ. په دې پستو چوکۍ به کښېني نه، ولاړ به وي. ودرېږه، څنګه راغلی؟ پیسې مې راوړي. ښه، تر څو بل کار وکړي، ځان مشغوله کړي. بیا څنګه راغلی ولاړې؟ چې پیسې مې راوړي، میاشت پوره شوې یا کال پوره شوی. ښه راوړه.
چې راشي دلته نږدې شي ورته دا پیسې به دنه راکش کی درپ دا سه سوق په داسې نه کې ورکی ځه درس ورته امضا به کی خط به ورکی دا یو ذلت کافر دی پاره او د اسلام علوی شان چې دا کافر ګوندی اسلام طرف ته مایل شي په لاره کې با ازیق الطريق تبدی محتاج وي په واسع لار به تاسو ځئ ولا کته نه لار شي اوس خدای لاسکه دا خو خیر دا خو جزیه والا دی دا نور خلک چې تاسو وګورئ په کچا لار به تاسو ځئ په خلر به دوی ځي دا د مسلمانانو د کمزورۍ دلیل دا د مسلمانانو د ایمان د ضعف دلیل نه تاسو به دوی به جزیه ورکوي عیدین په لاس باندې وهم صاغرون ذلیل به وي هندوان چې په بازار کې ګرځي د هغوی به ځانګړی لباس وي د لباس رنګ به یې معلوم وي که د تاسو فکر ته پامي غالبا مخکینی لباس د دوی زیړ لباس د دوی و په دې لاس کې به یو داسې حلقه ورکوي حکومت د خوانه دا به علامه وي سکان هغه داسې عجیبه پګړۍ تړي په دې ځای کې داسې غوټه ورکوي دا د دوی علامه ده دوی باید همیشه د خپل علامه وګرځي د دې لپاره چې مسلمان ابتدا بالسلام په دوی ونکړي چې السلام علیکم یا هندو پتا د سلام نو چې دا نه پکې وویني چې دا خو هندو ده هغه به سلام نه اچي زه به چې ورتلم که نه دته څنګه یې ما به دا الفاظ ویلې نو خو بله لار طریقه ونه ځکه سلام اچول خو په هندوانو باندې اول شته نه که بیا دوی در باندې سلام واچولو انګریزانو په تا سلام واچولو یهودو په تا سلام واچولو اله دومره ووایه وعلیکم بس السلام ټکی به نور نه وایه وعلیکم نو الله فرمایي چې دا خلک به جزیه ورکوي په ذلت باندې دوی به ذلیله وي عجیزه به راځي دا خلک اهل ذمه شول د دوی ځانونه د دوی مالونه محفوظ دي دماؤهم کدمائنا و اموالهم کاموالنا د دوی مالونه زمونږ د مال په شان باندې محفوظ ده خو مسلمانانو ظلم شروع کو دا غلطه د هندوانو ځمکې دي کنه په دې شاوخواو کې دا ځمکې ته نه مسلمانانو ونیول دا ظلم ده لکه د مسلمان مال نیول چې ناروا دي د هندو مال نیول هم ناروا دي د کافر مال نیول هم ناروا دي اسلام ته د خپل حق ورکړي زمون کله کله د خلکو دعوا وشي نو بیا چې راځي چې دا سړی مونږ نه کوي دا ګمراه ده دا چرسی ده دا حرام خوري دا داسې کوي نو سړی تای پیغه څو که حرام خوري که حلال خوري که زناکار ده که شرابي ده تاسو سره په ځمکه دعوا ده ته دې په خاطر نه راغلی چې دی د الله دشمن د ځکه د عارضه کړی وي دی بالما د ځکه د عارضه کړی مخکې دی ولې نه ویلې نن تاسو سره مشکل پیدا شول بالمازم دی دا ناول هم دی دا خراب هم دی دا کافر هم دی دا نه خاصه دی الله دشمن ده نه ما پیس د حق موضوع چې دا غرض دا وي چې ګونه د سړي زخت شي او دا سي فیصله وکړي چې راځي ما په طرف باندې فیصله وکړي نه د الله قران د دې خبرې پروا نه ساتي الله فرمایي لقد نصركم الله یقینا الله پاک جل جلاله یقینا په تحقیق سره الله پاک د تاسو نصرت کړی دا فی مواطن کثیره پړي روزیو کې و یوم حنین پورز د حنین اس په هغه وخت د ادم کې او د طائف منځ کې زائده اذ اعجبتکم دا شوال مکرم میاشتو سنه نه هو اذ اعجبتکم تاسو په تعجب کې واچولې کثرت کوم چې تاسو ډیر والی فلم تغنی فائدہ ونه رسوله عنکم ندفن کله تاسو نه شیئا کوم سو وضاقت او تنشو علیکم پتا سو باندې الارض زمکا بما رحبت یعنی سره د رحبه برحبها د ما مصدر یدا سره د پیراخی د زمکنا ثم ولیتم تاسو وګرځدې مدبرین شاګرزون کی وای ثم ورستل دینه انزل الله الله پاک نازل کو سکینه او خپل آرامی اطمینان قلبی علی رسولی په خپل پیغمبر باندې وعلى المؤمنین او په مسلمانانو باندې وانزل الله نازل کو جنودن لخر لم تروها
تاسو دا لخر نه ویلیدل خدا لخر کفار ولیدل دوی په زړه کې روح پیدا شو وعذب الذين الله عذاب ورکه او کسانو ته کفرو چې دي کافران دي بالقتل والاسر ذالک دا جزاء الکافرین دا جزاء د کافرانو ده په دنیا کې او د آخرت جزاء خلا پاتې ده ثم يتوب الله الله پاک بیا قبول د توبې او کيان توفیق د اسلام ورکړو من بعد ذلك ورست الذين على ما يشاء بغچا چراده یوشوا والله الله پاک جل جلاله غفور بخون کوي ذاتا رحیم مهربان ذاتا یا ایها الذين امنوا اے مؤمنانو انما المشركون یقینا دا مشرکان نجسن دی پلیتی په اعتبار د عقیده سره فلا يقربوا دی بننز دیکيږي المسجد الحرام مسجد حرام تا بعد عامهم هذا پس د دې کالنا وان خفتم فتاسو یریدای عائلتان د غریبینا فسوف قریب ده یغنیکم الله چې الله بتاسو غنیان کی من فضله د خپل مهربانینا د خپل غنا نه بتاسو ته الله غنا نصیب کی من حصول الغنائم ان شاء کده الله پاک اراده وا ان الله بشک الله تعالی علیم الله علیم ذاتا حکیم الله حکمت والا ذاتا قاتل الذين ملکها کسان لا يؤمنون چې ایمان نه لري بالله بالله تعالی باندې ولا بالیوم الاخر او نه په ورځ د آخرت باندې ولا يحرمون او دوی حرام نه بولی ما هغه څه حرم الله ورسوله چې حرام کړی دی الله تعالی او رسول د الله ولا يدينون او دوی غاړه نه ګري یعنی نه قبلوي دین الحق هغه دین حق ته من الذين یو کسانو دا اوتل کتابا چې کتاب ورکل شوی دا حتی تر هغه پورې یعطل جزیتا تو دی ورکی جزیه ادا کی جزیه عیدن پلاس باندې اخدم بالید وهم او حال دا چې دوی صاغرون دی په دی وخت ادا کول د جزیه کې ذلیل وی خوار بوي په طریقه دی لوی باندې په آسانو پټوډو کې بس پار ناراض